دا حسنین ماشوم یو خراب ویډیو یو فحش ویډیو راغلی ده. هغه هلک چې خپل مور پلار یې په ډېر بې دردۍ سره په ډزو باندې وویشتل. پلار یې مړ شو، مور یې زخمي وه. مور یې چې په هسپتال کې وه کور ته راوړل شوې ده. د هغه په باره کې داسې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې شیر کېږي چې هغه پکې ډانس هم کړی دی، هغه پکې هر قسم بې شرمي بې حیايي کوي، بېهودګي پکې کوي. نو دغه ویډیو یې په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته وایرل ده. تاسو سره به دغه ویډیوګانې هم شریکوم، دغه ټول تفصیل به تاسو ته درکوم. نو موږ سره تر اخره پاتې شئ. درنو دوستانو، د حسنین په باره کې چې نن سبا کومې ویډیوګانې په سوشل میډیا شیر کېږي، هغه د ټیک ټاک په د خپل آیډیا کې هم د دغه هلک شته دی چې هغه پکې په کومه طریقه باندې ډانسونه کوي، په کومه طریقه باندې هغه بېهودګي کوي. نو یو هلک چې هغه د 14 کال عمر لري او د کور نه باغی شي دغسې کارونه کوي، نو هغه په خپل مور پلار باندې څه اثر وکړي؟ یقینا چې دا یو افسوسناکه خبره ده چې یو زوی د خپل پلار نه دومره باغی شي چې بیا د پلار خبره نه مني، او که بیا ورته پلار یو د نصیحت خبره هم وکړي نو دا تمانچه راخلي، ډز خپل پلار ولي، په خپله مور باندې هم ډزې کوي. دغسې ویډیوګانې د ده ډېرې زیاتې راغلي دي په سوشل میډیا باندې، وایرل دي، کېدای شي تاسو هم کتلي وي. نو قدرمنو، زموږ د دې ویډیو د جوړولو مقصد دا و چې تاسو هم په خپلو بچو باندې ډېر زیات خیال وکړئ. هېڅکله یې هم داسې مه پرېږدئ چې هغوی داسې کسانو سره کینی پاسي یا داسې ملګرو سره وګرځي چې د هغوی هېڅ مستقبل نه وي، هېڅ فیوچر یې نه وي، بس صرف همدغه بدو شیزانو پسې ګرځي.